که تاسو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه او ردلو قتل غواړی نو د شپې په اتو لس او سحر نه بجے په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 98.6 اف ام اوریدلی شئ. د مینه وروسته یو ځل بیا هر کله د ملک د نورو سیمو په شان ضلع باجوړ هم قدرتي حسن لري. پخوا زمانه کې به په ځنګلونو کې مختلف قسم مرغۍ اوسېدلې. دا مرغۍ به د سیمې ښکلا ګڼلې کېدله، خو اوس هغه مرغۍ دلته نایاب شوي دي، یا بالکل ختمې او یا یې نسل ختمېدو طرف ته نږدې دی. آخر وجه یې څه ده؟ په دا هکله سې تنها د محکمې ځنګلات ایس ډی پو محمد نظیر مومن سره خبرې کړې. راځئ چې د رپورټ کې وګورو. اوریدونکو کتونکو یو ځل بیا هرکلی، او نن به خبرې کوو زمونږ په سیمه کې. څنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده چې د دې سیمې ښکلې مرغۍ وي چې اوس خو یا بالکل هغه نایاب دي، او یا د هغوی هغه نسلونه چې کوم دي هغه په ختمېدو دي. مونږ چې په کوم ځای کې ولاړ یو، دا د ضلع باجوړ واحدنۍ پیزنټري ده، د مرغو د څارنې او ساتنې ځای دی. چې خلک دلته چکر لم راځي، دلته مختلف قسم مرغۍ دي، د هغو ننداره هم کوي، تصویرونه وباسي، او د لرې پرتو علاقو نه هم خلک راځي د ضلع باجوړ د لرې لرې سیمو نه. یا څوک میلمانه راشي دلته هیډ کوارټر ته، نو خامخا د پیزنټري ویزټ کوي، چونکې وړه ښکلی ځای دی. بهرحال موږ سره ایس ډیپو محمد نظیر مومن صاحب موجود دی، او د ده نظر هم معلومو، چونکې د جنګلاتو د محکمې سره وابسته دی، ډېره وسیع تجربه لري، او ډېره مننه کوي چې د خپل قیمتي مصروف ټایم نه موږ ته ټایم راکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ساحل صاحب، ستاسو ډیره مهرباني. د میډیا سایډ نه چې تاسو موږ له مخره کړله، او د ځنګلونو باره کې چې کومه خبره ده، نو حقیقت خبره چې د ملک په ترقۍ کې ځنګلونه یو ډیر اهم کردار ادا کوي. په دې کې به موږ دا وایو چې یوازې ځنګل نه دا فایده نه حاصلېږي، چې د هغې مطلب دا دی چې لرګي حاصلول یا د هغې نه د طبي فایدې اخیستل. د دې سره سره که چېرته موږ د دې چاپیرچل ته خپل سوچ وکړو، نو زمونږ په دې علاقه خاص کر زه به ویم چې په باجوړ ایجنسۍ کې یا په مومن ایجنسۍ کې چې مخکې څومره پخوا څومره ځنګلې وي، او په دې کې مطلب دا دی په قدرتي طور دې کې څومره وایلډ لایف چې دې سره کم وابسته یو، نه مطلب جنگلی حیات چې ورته وي هغه ډېر په وسیع پیمانه باندې وو. خو د بده مرغه موږ مطلب دا دی دا خلک د ناپوهتیا په وجه باندې موږ داسې بېدریغ د دې هغه ښکار وکړو چې موږ د دې هغه خاتمه وکړله. اوس مطلب دا دی موږ دا اکه دوکه مرغۍ دلته کم فیزنټری کې چې ولاړ یو، نو فیزنټری چونکې دا هغه ځای دی چې دلته مطلب دا دی موږ د بار نه مرغۍ راوړلي، او هغه موږ دلته په یو خاص ترتیب باندې ساتو، او دې ته کم خوراک ورکوو یا کم ترتیب د دې چلو. د دې علاقې مطلب دا دی دا خپلې مرغۍ مطلب پکې کمی دي، او دا د بار نه راغلي مرغۍ موږ مطلب دا دی چې هغه مرغۍ چې کم د سایبیریا نه مایګریټډ برډس چې څه ته وایي، دا هغه مرغۍ دلته چې کم دی نو موږ ساتو، دا په هغه دې ته خوراک ورکوو. موږ انشاءالله دا کوشش دی چې دغه د وایلډ لایف متعلق چې کم دی نو خلکو ته دا آگاهي ورکوو چې د دې ښکار ټیک ده چې یو ترتیب باندې کول پکار دي. خو زه به دا ویم چې د دې ښکار ډیر کم کول پکار پدې دي، چې داسې وخت چې د دې د ښکار نه خلک خبر نه وي، او هغه یا د دې د بچو د روړلو ټیمي یا د اګو چولو ټیمي، او دغه شان مطلب دا دی دا خلک لګیا شي او دغه د ضرورت نه زیات ښکار وکړي. هغه بچی چې مطلب دا دی لا وخت نه رسیدلی، یا خو هغه بچی ولي، یا د هغې مطلب دا دی چې هغه مور چې په اګو باندې ناست وي یا بچو لکم خوراک راوړي. زه به دا ویم چې ډیر افسوس کوم چې یو ورځې هغه یو په یو دغه باندې ما دا وکتله، یو کس سره چې دی نو یو مرغۍ لاس کې وه، نو هغه مرغۍ مطلب دا دی چې دوی د ضرورت نه زیاته وږي وه، او خپلو بچولو جالې ته چې دی نو دغه وړل هغه خوراک وړو چې کوم ته، او په هغه ځای کې هغه مرغۍ مړه وه پرته وه چې دی نو چې هغه اوچته کړله. نو بیا موږ مطلب په هغې باندې خفه په دې شو چې موږ دوی ته وایي چې هلکه دا مرغۍ خو ټیک ده چې په یو وخت باندې د ښکار قابل وه، خو په دې وخت کې خو د دې بچي وو. نو دې خبرې ته سوچ په کار دی. موږ دې رونو ته چې کوم موږ د آواز اوري په دې وساطت باندې، موږ د شمال ریډیو په وساطت باندې دوی ته دا پیغام ورکوو چې ښکار یو طرف ته په لایسنس باندې دی، خو دغه لایسنس باندې هم دې خبرې ته خیال کول په کار دي چې دا مطلب دا دی د ضرورت مطابق په هغه وخت کې د ښکار په ټایم کې د دې ښکار کول په کار دي چې دې بچي غټ شوي
او مطلب دار یاد گئی نہ روڑی پدا ٹیم کی مطلب آگا ٹیم چې دے دخار ٹیم نو پائی کے دخار کول پکار دی ام پ محدود پیمانہ بانی دمر نہ دا دے دل تے چکم مطلب دا زرکان امنگ سرا یا تنظری ہو یا نور دا سے مرغی ہوئی چاہ دلتا دے دے ماحول پہ خیر سخار کے آگا ددی خکار ددی غلط طریقے بانی چی کم خکار کو ددی پہ طریقہ بانی آگا نایاب شلو بلکہ ورک شو زبر دم چڈیر کمی مرغی داسی دلتا با زرکان ہو دلتا بہ چکم دین تنظری ہو دلتا بہ مڑزان ہو ڈیر زیات خلق ڈیر پہ وسیع پیمانہ بانی اس آگا سیزون بالکل کم شوی دی بلکہ دنش برابر دی نو دے زمنگا دے رنو تا ٹولو تدا پیغام دے چلے دے خبر ڈیر خیال ہو ساتھی زکہ چدا دا دا یو طرف تا کمنگ دا وہ دا ماحول مطلب دار پہ انسانانو خیر سخ کاری دغ شان جنگلی حیات چکم دین دا یو ترتیب دے چدا اللہ پاک داغا طرف نہ ہر چیز اللہ پاک پہ خپل مقدار برابر پیدا کرے دے خدا انسان دا عمل دخل دلاسا چکم دین و آگے کے فرق رہشی اور آغا دا مطلب دار دا گروڈائی خکارش دے وہ دین دا دے تخیال کا ساتل پکاری چداغا خکار پہ داس طریقہ بنی ہونی شی چداغے نہ مطلب دار دغ جوڑ سی اور دادا ماحول خلا دا داد دے زمنگ دریا علاقی خواہش دے چر دے منگ پورا پورا خیال ساتو او د دې مونږه حفاظت وکړو خو خدای چې مونږ وسوسه په اله په صبح کې زم شو کومګه د نورو صبح خبرې کوو بیا د ایکس پارټه خبرې کوو نو تاسو رته د وای چر دلته خلک ویر دی غشانته چر څنګه د نورو صبح خلک دی او کنا د زورستر د شور وغاهي چر دا څنګه جتا شو چر غیر قانوني کار دلته کیږي د غشانته خلک زنګلونه کټکې یا آبادی ډیره زیاته شو کنا بالکل دا تاسو ډیره خسته خبر وکړو یو طرف ته خو مطلب دا زبر دا وې ما چې د آبادی چې کوم شرع په کم ترتیب باندې روانه ده نو هغه خو په ملکی سطح باندې به زه دا وې ما چې ډیره زیاته او په بعضی ځینو کې لکه دا مطلب دا هغه شرع ډیره زیاته ده او په بعضی ځینو کې لکه برابر ده نو زبر دا وې ما چې د آبادی د زیاتی په وجه باندې دا هم مطلب دا یو اثر پر باسي چې د ځنګلونو کټای کیږي د ضرورت نه زیاته نو آغا زینا پاغی دا خیال ساتل پکاری سمر زنگلی چھ مطلب دل تکٹ کی گی منگل دا پکاری چھ داغی پا دو عمر زنگلی ولگو چھ دا ماحول مطلب دا دے خراب نشی او دا دا گڑوڑی خکار نشی زکا چھ سمر ونی کٹ کی گی نو دا آغی پا لس عمر کرل پکار ری چھ دا ماحول پہ خستہ شی او جنگلی حیاتم دیتا مطلب دا دے تحفظ میلاو شی او سرا و سرا دا زنگل نچ کمی نور فیدی دا دی پا مطلب تیبی فیدی دی یا نوری مطلب دا دے دین منگ مطلب پیدی اغستے شو اگر فیدی منگ پا ٹیم ٹیم مانے دینا بیا اغستے شو نو دے خبر خیال ساتل پکاری او دا آبادی شرع چکم دا لکہ دل تا چی منگ با دی تسو چکو نو اس پا زینی زینو کے دا سی دا چی لکہ پخاری علاقوں کے چکم دا نو ٹک دا دیر زیادتا دا خو پا مضافاتی علاقوں کے مطلب دارے پا لری پرتو علاقوں کے ام مطلب دارے دا شرع زیادتا دا نو دا دی خبر خیال ساتل پکاری چی دا قدرتی چی کم حسن دے چی دا زائے نشی او اغیتا دا زمون دا طرف نا دا پیغام دے چی دا زنگلی مکٹ کوئے زکا چی دا کمونگا مطلب دارے خپل وقت ٹیم تا ورسی گی نو دا با دا دینا چی تاسو مطلب دالا میں چی ورشوی نی او کامیابی شوی نی او دا وقت نمخ کے کٹ کوئے دا ناپوتیا پا وجبانی نو یو اغز خالی شی یو دا موسمون اغا بدلون لکنن وقت کی چی کم مطلب دا موسمون نو یو غیر دا شروع دے او پزیر دے چی پا دی موسم کے با مطلب دے دیر زیاد بارن نو کے دل اوس من گورو چی فروری کی یا پا جنوری کی چی کم دیا نو دیر کم بارن نو سکلو شو نو دا نہ صرف دا چی مطلب دا دی زراعت ته کوم نه په دې په باران په نو وجه نه کې دوه باندې نقصان وشو د دې سره سره چې کوم نه زمونږه مطلب په ماحول باندې د دې اثر دی هغه بارانونه چې د مونږ ته مطلب دا دی د صفا ماحول لپاره او د فصلونو لپاره فائدنات دي نو دغه شان مطلب دا دی د وایلډ لایف لپاره مطلب دا دی ډیر یو خيستا مقور کوي چې کم زینو کې بارانونه زیاتې ال ته فصلونه خکېږي ال ته ځنګل خکېږي او دغه شان مطلب دا دی ال ته وایلډ لایف د هغه ډیر خيستې خدر تو چر منگا سنگ منگا ما خبر خبر کو چر منگا زم شو وس او دلته به تمام مخ کمیرا جی کمی چ پو صبح کے کار کا او د خلکو د بهتری د پارا د غو د ترقی د پارا خوشحالی سوکلی د پارا مخ کم ورلا دلته سخ پر سان گرا غزول دی بالکل جی داستا سو ډیر خسته خبر وکړه محکمه ورلد لایف کی مطلب دار دا منگا چکل دا فاٹا ایریا مخ کی چوت کم اس مرجر دا وشو نو دا د ضلع قانون دل تراغه نو نور محکمو سره سره دغه شان مونتا مطلب دار دلتا دا ورلد لایف جنگلی حیات چوت وی دا اغه محکمم دل تراغلی دا او مطلب دار خپل حالی زری شروع کوي اوس دے سره سره په بازی زینو کې لکه په بازی مومن ډیسټریک کې مطلب دار پدی باندې اغه د دې لپاره چې کم سٹاپ اخلي دا
د پاره انټرویو شوی دا غي د پاره ټیسټم شوی دی دغه شان زموږ با جوړی جنسی مطلب د با جوړ ظلم مطلب دغه شان یو ظلم دی کې کوشش دغه شان شروع دی ان شاء الله د پاره په یو ټیم باندې به خپل سټاف هم برتی کیږي او د دې سره چې کم د دې محکمې خلک دی موږ دلته یو فیزنټی چې کم با جوړ خار کې جوړ کړی دی دا دې یو حصہ دا د عوامو د پاره مطلب دا یو د سیل زیم دی پارکم دی او په دې کې موږ هغه مرغی دوی ته خو یو دلته موږ مطلب دا چې کم خپل زمونږ کیږي او د دې سره سره چې کم موږ مطلب دا د بار نه وروړي دي نو هغه موږ دلته ساتو هغه مطلب دا ری بچي دا یو پیزنټری دا پیزنټری کې مطلب دی په حفاظت سره د دې ساتنه کیږي او دغه شان زمونږ عوامو ته دا پیغام دی چې مطلب دا دی د دې وایلډ لایف پوره پوره خیال وساتئ دا نه صرف چې مرغی دي دې سره سره مطلب دی جنگلی حیات کې نه نور سیزونه دي لکه اوس که دا موږ وایو چې دا جنگلی حیات کې دا شادوګان مطلب دا دی زمونږ دا زمری دا پینتر دا څونه چې د دې سره تړلی دي دا د دې حصہ ده او دا د دې مسکن دی دا کم ځنګل چې دی دا د دې کور دی مطلب دا چې ته ولګېږي عوامو ته زموږ دا پیغام دی چې د یو سړي نه ته کور وران کړي خو هغه دې بې کوره کړه دغه شان هغه به دا غځې نه ځي هجرت به کوي لرې به ځي او دا که موږ مطلب دا وایلډ لایف د تحفظ ورکوو نو موږ له پکار دي چې موږ خپلې ځنګلې بچ کړو او د هغې پوره پوره خیال وساتو نو دغه شان به موږ صرف نه دا نه چې موږ ته به ماحول ښایسته میلو شي بلکې موږ جنگلی حیات ته به هم ډېر زبردست تحفظ میلو شي ډېره اهمه پوښتنه هغه دا ځکه چې ستاسو تعلق د ځنګلونو سره دی او ټول ورځ په غرونو کې په ځنګلونو کې یا د مختلفو د ایکسپارټ په مختلفو علاقو کې تاسو ډیوټي کړې دوه ځناور یو چې مارخور ورته ویلې کېږي بل باره سینګه دغه سیزونه دلته څه امید شته چانس شته چېرې دغه دلته موندلې کېږي یا شتون لري یا څه پر روان وخت کې تاسو امید لرئ نو جی دا خو داسې خبره ده مارخور چې کوم خاص کر زه به دا وایم چې زیات د هغه علاقو کې چې د هغې غرونو هایټ مطلب دی کافی اوچتی لکه چترال شو یا داسې گلگت شو دغه علاقې دا هونځه دغه طرفونه مطلب دا د هغې هایټ د حمالي غرونه چې کوم دي دا لکه د دې نه زیات اوچت دي نو په هغه غرونو کې دا لږ زیات مطلب دی مسکن بل په هغه ځایونو کې واورې کیږي او د هغه ځای هغه کلایمیټ د هغه ځای هغه ماحول د دې لپاره موافق دی د دې سره سره باراسنګه چې کوم ده باراسنګه په یو خاص ماحول کې لکه په هغه میدانی علاقو کې لکه پنجاب شو یا سندھ شو د هغې د تر یا تر ریګستانونو کې مطلب دا زیات کیږي دلته هم چانس شته که چېرته مطلب دا وساتل شي نو مطلب دا دلته کیږي خو په دې وخت کې خو موږ به دا ووایو چې عامې زمونږ چې کوم مطلب دا د هرم چې ورته موږ وایو هغه ساده اوسۍ چې ورته سویل داسې علاقې زمونږ مطلب دا په امبا برنګ علاقه کې شولې یا په غاخي پاس مطلب دا دغه علاقې د افغانستان بارډر ته چې کوم نږدې دي په دې کې شته دی دغه هرن مطلب دا په کې بالکل ځنګلي چیلۍ چې ورته ویلې کېږي یا ځنګلي غواګانې چې ورته ویلې کېږي د دې چانس بالکل شته دی خو دا نایاب په دې دي چې آبادی دلته سیوا شوله د دې نه مخکې پخوا چې مطلب دا آبادی کم وه نو دغه ځناور مطلب دا په ډېر تعداد کې وو خو چې کله آبادی سیوا شول نو دا کم شو مطلب دا او ناپې طرف ته روان موږ که چېرته دې خبرو ته سوچ وکړو ورلډ لایف ډپارټمنټ چې انشاءالله دا په پوره حالت کې په حال بحال شي دلته او مطلب دا خپل کارکردګي شروع کړي نو دغه سیزونه به هم انشاءالله دلته راځي زموږ امید دی که خیری چې عوام به موږ سره په دې کې تعاون کوي او مطلب دا دې به پوره پوره خیال ساتي ملک په مختلفو ښارونو کې لوی ښارونو کې د پاکستان چړیاګر هغه ځینې چېرته چې ځناور چې کوم دی په پنجرو کې ساتلی شي وي خلک راځي قومي خزانې ته ډېر زیاته فایده کیږي او مطلب دا ده چې خلک پکې دلچسپي مخلي ځکه چې ځینې خلکو ځینې ځناور نه ولیدلي نو څه څه ګڼې ګڼې چې په ضلع باجوړ کې څه داسې امید شته پر روان وخت کې تاسو په میټینګونو کې چېرته را خبره کړې ده چې دلته د یو چړیاګر جوړ کړی شي یا دغه شان ته د چې کوم کې ځناور لوی لوی ځناور څنګه چې په کراچۍ کې او په نورو ښارونو کې زه به د ویم پاکې زمریان دغه شان ته نور چې کوم ځناور دي هغه پکې محفوظ وي او خلک راځي نندارې کوي بالکل جی دا خو ان شاء الله چې دینو زمونږه د وایلډ لایف ډپارټمنټ جنگلی حیات ډپارټمنټ چې کوم دی هغه دلته اوس آغاز کړی دی او چې دې د دې کوم ټیکنیکل سټاف ته نو هغه به مطلب لا دی راځي او د دې سره سره به د دې بیا یو جایزه اخلي چې په کوم ځای کې دا یو موزون پارک داسې جوړ کړي لکه اوس پېښور کې مطلب لري چې جوړ شوی دی او هغه په یو خاص ځای باندې جوړ شوی دی نو دغه شان به د دې ځای د ماحول مطابق او دلته چې کوم مطلب دا دی ځنګلي ځناور دلته کوم خپل انډیجینس لیکيږي دلته خپل پیدا کیږي او چې کوم مطلب دا دی دلته نور د بار نه چې کوم وروړل کیږي د اغیب د بچو
لکه دلته د خصمانی د پاره دا غیر پرم په دی باندې مشورې شروع دي او ان شاء الله دا امید لرو که خیری چې دلته به څنګه مطلب دا دی د کوتل غونډه کې گیم ریزرو یا گیم ریزرو پارک چې کوم د اغي د خپل یو ترتیب سره جوړی دغه شند دا امید دی چې دغه شند دا به یو چړیاګر هم د دې یو ضرورت دی نو دا به ان شاء الله د مشرانو په ترتیب د مشرانو په مشوره باندې به دی باندې عمل کیږي او ان شاء الله چې دا امید دی که خیری چې نورې محکمې څنګه مطلب دا دی خپل کارکردګي پیش کړي دغه شان وایلډ لایف دا غي ان شاء الله دا امید دی که خیری چې دی به خپل کار دلته سٹارټ کړي او هغه شان به کوي د خیر شکر ډېر زیات مننه شمال ویډیو همیشه د شعور او آگاهۍ حوالے سره پیغامونه تقسیمي او خوري د انتظامیه پیغام عوامو تر عوامو خبرې انتظامیه تر رسول کردار ته په نظر ګوري شمال ریډیو بالکل چې کم دی نو یو داسې اهم کردار ادا کوي چې د زمونږ آواز مطلب دا دی چې د محکمو آواز عوامو ته رسول او اغي ته د دینه آگاهي ورکول دا حقیقت خبره دا چې کدی ته سوچ وکړی شي نو دا یو ډیر اهم کردار کوي ادا کوي او مونږه د دې ډیر زیات مشکور یو او د عوامو آواز محکمو ته رسول دا یو ډیر اهم کردار دی لری پرتو علاقو کې مطلب چې زمونږ رونه چې کوم یک د دینه نه خبره دي نو اغي ته چې کوم آواز د شمال ریډیو پر لغمن رسین دا ډیر اهم کار دی مونږ د دې ډیر زیات مشکور ثانک یو ډیر زیات مننه کتونکو اوریدونکو تاسو د محمد نذیر مومن څوک چې اس ډی اف او دی د محکمه جنگلات او د دې ګټوري خبرې تاسو اوریدي دی په خبرو کې دام ویل چیرې خلکو له پکار دي چې دې چیزونو خیال وساتلی شي څنګه چې په انسان معاشره خولې ده خیسره دا شانته په دې مرغو باندې معاشره خولې ده او خیسره در آبادۍ خبرو چې آبادۍ په تیزي سره روان ده ورسره د ځنګلونو د کټایي خبره وکړله او د ونو د نالولو د شرې چې کومه کمه ده او چېرې د ځکه بارانونه نه کېږي چونکې دغه بارانونو ټایم دی چې خلک ځنګلونه کټ کوي ولې بل تر ته ونې نه نالی او دا هم ویل چې امید کېدی شي په ضلع باجوړ کې داسې چړیاګر جوړ کړلی شي زه یقین لرم چې د خپل رپورټ مو خوښ شوی وي د خپل کیمرمین محمد اسیم سره ما سلطان حاله راکړي دا شمال لیډو قدرمند اوردونکو کتونکو رپورټونه مو واورېدل وکتل اوس د کرنسۍ نرخونه یو امریکایي ډالر اخیستل په 1,050 روپۍ خرڅول په 1,050 روپۍ اتیا پیسې کویتي دینار اخیستل په 1,500 روپۍ خرڅول په 1,502 روپۍ 50 پیسې سعودي ریال اخیستل په 1,020 روپۍ 60 پیسې خرڅول په 2,020 روپۍ وی درهم اخیستل په 2,020 روپۍ 15 شپېته پیسې خرڅول په 3,000 روپۍ 15 پیسې نن په پیښور کې د سرو سپینو زرو د یوې تولې نرخونه یو توله پاسه په 1,01,000 1,050 روپۍ یو توله پونډ پاسه په 1,06,000 1,050 روپۍ یو توله سپین زر په 1,450 روپۍ دا د کرنسۍ سرو او سپینو زرو نرخونه اوس د لوبو خبرونه د شاه خالد سره خدای وړی زمین وروستو مشای وخت مو په خیر د لوبو خبرونو سره د شخاله کې پاکستان سوپر لیگ ملتوی شوې ده د پاکستان کرکټ بورډ او د ټیمونو مالکانو ترمنځ کتا سو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه او ردلو قتل غواړي نو د شپې پاتو لس او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 89.8 اف ام اوریدل شي د مینرستو یو ځل بیا هر کله اوس د موسم په حال یو نظر دا محکمې موسمیاتو د پیشنګوی مطابق پراتلونکو سلیز د ګنټو کې با په ضلع باجوړ او دیر کې موسم سپاوي د باران امکان نشته د تودوخې لوړه درجه با دریش وي کمه با اووه وي نور به سهار په 21 منټ کم 1 بجې راخیږي ماښام به په 43 منټ او 6 بجې پریوزي دا او د نن خبرونه نور خبرونو دپاره د شمال لیډیو سره اوسئ اوسما اکرم خان شاه خالد او پروڈیوسر محمد اسیم لار راکړ اجازت د الله په امان کتا سو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه او ردلو قتل غواړي نو د شپې پاتو لس او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 89.8 اف ام اوریدل شي